ستړي ماشي زه سنا صافیم د نن مې وبشته مې نړۍ د وخت را سره ګوري چې باندې لز زره پنه غوښتون کې سکال تر دې دمه بریتانیا ته د انګلیس تنګیل لارې په کوشته یو کیره رسیدلې دي د خلک قاچاقیانو ته پیسې ورکوي او هغوی بیا له اروپا بریتانیا ته د سمندر له لارې را اړوي په عین وخت کې د بریتانیا لوی حکومت مخالفه کارګر ګوند وایي قاچاقبران داسې دي لکه ترهګر د ګوند مشر وایي که یې ګوند په عمومي ټاکنو کې چې د را روانې جولای میاشتې پر څلورمه کېږي بریالی شي نو داسې یو پلان لري چې له مخې به یې بریتانیا ته په کښتیو کې د غیر قانوني کډوالو شمیر هم کم شي دی وایي سرحدي امنیت لپاره یوه نوې ډله جوړوي چې زیات یې په دې رپورټ کې ګورو یوه کراره او ګرمه ورځ او د انګلیس تنګې له لارې د خلکو اوښتل هم پیل شوي هغه کسان چې تاسو یې ګورئ هغه کډوال دي چې د پولیساتو ځواکونو کښتۍ ژغورلې دي د کارګر ګوند مشر د ډوور سیمې له پارلماني استازي سره د کډوالو تیریدو مخنیوي لپاره پلانونه جوړ کړي او تر جدي خبرو ورهاخوا د عمل ژمنه یې وکړه دا ستونزه باید حل شي دا ډلې باید ودرول شي زموږ د پناه غوښتنې سیستم باید بیا جوړ شي زموږ پولې باید خوندي شي د کارګر ګوند مشر غواړي هغه لار وکاروي چې د نورو ستونزو حل لپاره بریالی ثابته شوي دغه قاچاقچیان له ترهګرو هیڅ توپیر نه لري دوی زموږ ملي امنیت ته او زموږ ژوند ګواښي او همدا یې وخت دی چې د یوه ګواښ په سترګه ورته وګورو نو نویو قوانینو ته اړتیا ده چې موږ ته اجازه راکړي انټرنټ ته یې لاسرسی بند کړو د دوی بانکي حسابونه وتړو او د شته معلوماتو په کارولو سره استخبارات د دوی خوځښتونه وڅاري د کارګر ګوند په راتګ سره به رواندا ته د پناه غوښتونکو د لیکت پلان لغوه شي 15 میلیونه بودیجه به یې د نوي پولیسات قمندانۍ پر جوړولو ولګول شي او د قمندانۍ به سلګونه تازه او ژمن استخباراتي پلټونکي او پولیس افسران وګماري حکومت لا د مخه یو ټیم لري چې د کوچنیو کښتیو تیریدا اداره کوي د کورنیو چارو وسنۍ وزیر وایي چې کارګر به یوازې نوم بدلوي محافظه کارانو د کارګر پر دې پلان نیوکه کړې چې له مخې به یې بریتانیا ته د راغلو لسګونه زره پناه غوښتونکو قضیې څیړي د کارګر ګوند مشر ویل چې بریتانیا ته به د غوښتونکو کډوالو شمیر د پام وړ راټیټ کړي خو وی نه ویل چې په تشمیر کې که څه هم اوس ورته یو څه روښانه شوي چې دا کار به څنګه کوي د اروپای ټولنې په غړو هیوادونو کې هم د جون له شپږمې تر نهمې ټاکنې کېږي او یوه موضوع چې رای ورکوونکو ته مهمه ده همدا مهاجرت یا کډوالي ده په ایټالیا کې ښي اړخي حکومت ژمنه کړې چې د کډوالو د ورتګ مخه به نیسي خو کډوال معمولا په ټیټ معاش هغه کارونه کوي چې خپله د ایټالیا خلک یې نه غواړي مارک لوین رپورټ لري د ایتالیا سیاست لوی دیوان خپل اروپایی مبارزې لپاره سره لیکه کیږي د روم جنوب چیرچی فام کی چې 1800 میخي روزي پښتنه دا چې آیا بدلون راتلونکی دی که څنګه دا د ایتالویانو یو ځانګړی کورنۍ کاروبار دی چې موزریلا او ریکوتا ځانګړي ډول پنیر جوړوي د دې ځای د بنسټ ایښودونکي لمسی وایي ستونزې ډیرې دي اروپایی مال ساتونکي د دوی پر ځای د نورو هیوادونو ارزانه تولیداتو له پیرلو نیولې تر یوې بلې اوږدمهاله مسلې پورې بیلابیلو ستونزو سره مخامخ دي د کارګرو موندل دومره اسانه نه دي په ایټالیا کې د منځنۍ کچې معاش له اوږدې مودې راهیسې نه دی لوړ شوی او دا ډیر د خواشنۍ ځای دی ځکه د پوهنتون ډیر ځوان زده کوونکي له همدې امله د کار پر ځای نه کار غوره ګڼي دا پر دې معنا ده چې دوی تشې ډکولو لپاره کډوال کارګر ګماري چې هیڅ کمه یې نشته تیر کال د نویو راغلو کډوالو شمیر 50% زیات شوی که څه هم حکومت ویلي چې مخه به یې نیسي نو د ځوانو کډوالو لپاره په یو مرکز کې لا ډیر کډوال راځي او ښاري فشار احساسوي د اوس لپاره خو ستونزه نشته په کوم شمیر چې دلته راځي خو نه پوهیږم راتلونکي کې ښایي شمیر نور هم زیات شي نو ښایي ستونزمنه وي فکر کوي تر ټولو لوړ ظرفیت مو هم دومره دی هو فکر کوم همداسې ده دوی د هغو خلکو د ژوند په سمولو کې مرسته کوي چې اوس دا هیواد خپل کور بولي ایموسا قاچاقیانو ته له بورکینا فاسو دلته د رسیدو لپاره له $2000 ډیرې پیسې ورکړې دي ډیری افریقایان فکر کوي چې اروپا جنت دی خو دا رښتیا نه ده زه اوس خپل هیواد کې خلکو ته وایم چې همالته پاتې سي خو پوهیږم چې دوی به هڅه وکړي او آن که ایټالیا وغواړي د کښتیو مخه هم ونیسي ناشونې ده
نو د جورجیا میلونی لپاره چې 14 میاشتې وړاندې لومړی وزیر ټاکل شوی او لا هم ټاکنو کې مخکښه ده، د کاري چارو لیست اوږدی. دلته په مهم ښار لاتینا کې هم چې په لومړي ځل یې مشري یوې ښځې ته ورترغاړي ده، د نورې ایټالیا په څیر ورته ستونزې شته. د میلونی حکومت ښه کار کوي. د مثال په توګه موږ د زیږون کچې د راټیټېدو ستونزه لرو چې ټوله اروپا اغېزمنوي. موږ پخوا ډېر په اسانۍ کډوال منل، خو اوس د کډوالو جوپو کابو کولو په اړه نظر ورکولی شو. دا مهمه ده چې زموږ ګوند دا ټاکنې وګټي چې وکولی شو د اروپا په کچه خپل نظرونه وړاندې کړو. د ایټالیا ځلانده ښکلا تر شا یې پخوانۍ ستونزې پرتې دي، خو هغه څه چې په تیرو 13 میاشتو کې بدل شوي دا دي چې څوک یې د حلولو هڅه کوي. جورجیا میلونی سره چې د ایټالیا پر سیاست واکمنه ده او هیله لري د اروپا له دغو ټولټاکنو وروسته خپل دریځ نور هم پیاوړی کړي، خو د ایټالیا له سمندرغاړو ورهاخوا د اروپا نور هی اړخ مشران هم دې ته د سر کس په سترګه ګوري. یوه داسې بیلګه چې دوی یې هم غواړي همداسې وکړي، او له همدې امله د ایټالیا او اروپا لپاره مهمه شیبه د رای ورکولو ده چې څنګه له دې سختو وختونو د وتلو لار راوګوري. د کډوالو موضوع یوازې اروپایي هیوادونو ته په سرخوږي نه ده اوښتی. پاکستان او ایران هم له افغان کډوالو په کو دي. په منځني ختیځ کې بیا لبنان پر خپله خاوره د غیر قانوني سوریایي اوسیدونکو پر ضد سخت اقدامات پیل کړي دي. ملګري ملتونه اټکل کوي چې په لبنان کې 80% سوریایان غیر قانوني دي، چې ډیری په خورا بېوزلۍ کې ژوند کوي. لبنان وایي د ځایولو وس یې نور نه لري. څو اونۍ وړاندې د لبنان پارلمان یوه لایحه تصویب کړه. وی ویل د یوه کال په اوږدو کې باید د سوریې خلک بیرته خپل هیواد ته ستانه کړي. د بی بی سی عربۍ څانګې خبریالې کارین توربی پرې دغه رپورټ رالېږلی دی. په لبنان کې الهه پلان درلود چې دا او درې ماشومان به یې په قبرس کې له خپل میړه او مشر زوی سره یو ځای شي، ځکه هغوی یو کال د مخه هلته تللي دي. خو کله چې بیړۍ د قبرس ساحل ساتونکو بیرته لبنان ته ستنه کړه، دا خوب یې له خاورو سره خاورې شو. ما ترې وپوښتل چې ولې یې دغه ډول سفر ته زړه ښه کړ. د سفر په اړه مې ډېر فکر نه کاوه چې څه به پېښ شي. ښایي مړه شوي وای، خو اوس هم داسې احساسوم چې مړه یو. دولس کاله وړاندې الهې له خپل کورنۍ سره د سوریې له عدلي به راوتښتېده. له همدې ورځې یې هره ورځ ژوند سختېږي. زه له خپل ژونده کرکه لرم. په دې شرمېږم چې پلورنځي ته ځم او څه شی رانیسم. پر سړک یا په پلورنځي کې له خلکو اورم چې دې سوریایانو ته وګوره، دوی دلته ښه ژوند لري، خو موږ په خپل هیواد کې د هیڅ شي رانیولو وس نه لرو. موږ په پرله پسې ډول د نیول کېدو او شړلو له ویرې او اندېښنې سره ژوند کوو. له څو اونیو راهیسې لبنان د هغو سوریایانو پر وړاندې ګامونه سخت کړي چې په دې هیواد کې په غیر قانوني ډول میشت دي. د لبنان په شمال کې د ترابلس په دې ودانۍ کې شاوخوا 1500 سوریایان اوسېدل. کله چې ښاروالۍ د دوی د ایستلو اراده اعلان کړه، دوی په بیړه له دې ځایه کډه شول. ډیرو یې د اوسېدو لپاره قانوني اسناد نه لرل. دا د هغه پلان یوه برخه وه چې چارواکو اعلان کړی، او موخه د هغو سوریایانو نیول او شړل دي چې په دې هیواد کې د اوسېدو قانوني اسناد نه لري. خلاص، حوصله مو ختمه شوه. موږ په خپل هیواد کې غیر قانوني سوریایان نه غواړو. موږ نه غواړو ملګري ملتونه زموږ په چارو کې مداخله وکړي. په لبنان کې پر سوریایانو دغه ډول بندیزونه کومه نوې خبر نه ده، خو په دې وروستیو کې ډېر شول، ځکه د یوې ډلې لخوا چې ډېر غړي یې سوریایان دي، د مسیحي سیاسي ګوند یو چارواکی وتښتول شو او بیا ووژل شو. او لبنان ته د اروپایي ټولنې د مشر اورسولا وان ډر لین سفر وکړ او له دې هیواد سره د 1 میلیارد یورو مرسته اعلان کړه. دې مرستې ته ډېر د بډو په سترګه ګوري چې چارواکي سوریایان په لبنان کې وساتي او اروپا ته له تللو رامنه کړي. دغه ډول اعلانونه د دې هیواد په هر ځای کې لیدل کېږي او د یوې مبارزې برخه ده، او پر ملګرو ملتونو غږ کوي چې د هغه تاوان مخه ونیسي چې په خبره یې په لبنان کې د سوریایي کډوالو د شتون له کبله رامنځته کېږي. دا هغه څه ته اشاره کوي چې په عام ډول یو داستان ګرځېدلی چې ګواکې کډوال لبنان ته زیان رسوي، او د دې زیان د یوې برخې مسؤلین ملګري ملتونه دي. عن ذلك
لبنانی چارواکی وایي هیواد نور د سوریایي کډوالو درون بار نشي پورته کولای او لملګرو ملتونو غواړي چې خپل مرستې له لبنانه سوریې ته ولیږدوي. په یوه اعلامیه کې د کډوالو لپاره د ملګرو ملتونو ادارې بی بی سی ته وویل په لبنان کې د سوریایي کډوالو ساتلو لپاره کومه دسیسه نشته او د دې تر شا کومه پټه اجنډا نه لري. وایي دریزې د تل په څیر روښانه دی چې ملګری ملتونه د کډوالو سترې کمشنرۍ په ګډون سوریې ته د کډوالو د ستنېدو مخه نه نیسي. هغه څه چې ښایي دا ځل توپیر ولري یوه پراخه سیاسي اجماع ده چې په دې هیواد کې میشت غیر قانوني سوریایي وګړي باید له دې هیواده ووزي. خو دا چې څنګه او په کومه سیاسي او بشري بیه دا پوښتنه لا بې ځوابه پاتې ده.